تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عزتمندو مسلمانانو مشرانو کشرانو منزولو درنو مسلمانانو رو دیزے کی حاضری مقصودہ ذلی را طرفنا نمائندگی ہوشی دا ذمہ سٹیج دے اساتذہ کرام مشایخ عزوان زمونږ استاسو قائدین مشران تشریف فرما دي. زه مختصر یو څو خبرې چې دې اجتماع ته کم عوام او کم زمون کشران ملګري حاضر شوي دي د هغوی سره خپل د سبق تکرار کول غواړم چې موږ د خپلو اساتذې کرامو نه کم سبق ویلی دی الحمدلله موږ هغه ځان سره یاد کړی دی او نور ته د رسولو بتوفیق الله وعونه کوشش کوو. دا اجتماع چې عالمي اجتماع ده دې درونو داسې مه ګورئ د دې شاته 21 کاله محنت 21 کاله سعی او د 21 کالو دعاګانې محنت هلې ځلې زمونږ د قائد محترم بالخصوص او د دې جماعت د دې مشرانو فکر سوچ او ډېره لوی قرباني د دې اجتماع شاته پرته ده. لورونو چې موږ دلته حاضري وکړله د الله په توفیق سره نو چې موږ د دې اجتماع نه خپلو کلو علاقو ته ځو چې خالي جولې لاړې نه شو په خپلو جولو کې د دې اجتماع نه لوی خیر ویسو د توحید او د سنت مسله ویسو د احکام الهي او د حقوق الله او د حقوق العباد تعلیمات ویسو او خپل عین د زندگی د دې جماعت په نسب العین او د دې قائدینو په نگرانی کې ښایسته طریقې سره تیر کړو او د دې حق جماعت سره برقرار پاتې شو. نو د ملګرو په خدمت کې درخواست دی چې هر بیان ښه په توجه سره واوري او دې ته نهایت په اهتمام پابندۍ سره کینی او د هر یو مشر بیان په نیت د عمل باندې واوري. ورونو عزیزانو زما په ذمه باندې موضوع حقوق الوالدین ایښودلی شي. دا یو وسیع موضوع ده او تاسو به د دې موضوع په دې عنوان باندې د مختلفو علماء کرامو نه مدلل بیانات اوریدلي خو د هغې من جمله څه اصول ټکي دا دي. رب العالمین د مسلمان چې په حیثیت مسلمان ذمہ دار انسان الله پیدا کړی د ده په ذمه باندې دوه قسمه حقوق الله پاک ایښودي دي. یو ته حقوق الله ویلی شي دویم ته حقوق العباد ویلی شي.
مسلمان بلا دوانه پورا کوي حتی الوس کوشش بکئی اول بر دی دوانو تعلیمات حاصلی او د علم نورستو بیا پدی باندې د عمل کولو کوشش کوي. پدی اجتماع عام کې الحمدلله موږ لدا تعلیم را کولای شي چې خپل عقیده پاکه کړي، د الله حق وپیژني، د شرک او د کفریات نه ځان بچ کړي، په توحید او په ایمان او په اسلام ځان منور او خیسته کړي او خپل عمل خیسته کړي د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په سنت اعمال باندې، ځان د بدعاتو نه، د رسمونو نه، د رواج نه او د ظلم نه ځان بچو ساتي، حقوق العباد پیژني. نورو دا دواړه حقوق په اول پیژندل غواړي. مسلمان هغه دی چې د رب العالمین توحید مانی د زړه نه او په توحید قائم دائم ولاړ دی او د رب العالمین دا فیصله ځان ته منظور کړي او په دې باندې عمل کړي چې الله اعلان کړي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. ستاره فیصله کړي، حکم یې کړي، دا حکم نامه او فیصله را لګري الله تعبدوا الا اياه، چې بندگی به د الله نه ما سوا د بل هیڅ چا نه کوي، د رب العالمین نه ما سوا د بل چا متازی احتیاج مندی او تعظیم او عبادت او د رب العالمین نه ما سوا د بل چا ټیټ او سواره کول، د رب العالمین نه ما سوا د بل چا بندگی کول د دې تصور نشته، د دې تصور د خیال نه لري کوي. د یو رب العالمین په در قدشه او د رب العالمین په عبادت کې ځان بند کړو، صحیح بنده به جوړ شي. او دویم وبالوالدین احسانا، د مور او پلار سره ښه سلوک کول. مور او پلار ستا ظاهري سبب دی د وجود، رب العالمین حقیقتا ستا خالق دی، تا له وجود درکړی دی، نو خپل حق یې درته بیان کو. او په دویمه جمله کې چې ستا د وجود ظاهري سبب مور او پلار ګرځېدلي دي، نو دا مور او پلار د رب العالمین یو نعمت وګڼه او په دې ځان پوهه کا چې زما په ذمه باندې د مور او پلار سره ښه سلوک کول دي، د مور او پلار سره احسان کول دي. وروڼه عزیزانو، تاسو به اورېدلي د علما کرامو نه مور او پلار یو درې څلور قسمه دي. یو حقیقي نسبی مور او پلار دي چې سړی ته پیدا خپل پلار خپل مور، او دویم حکمی مور او پلار دي چې ستا مشرور دی، حدیث پاک کې هغه تم پلار ویلی شي حق کبیر الاخوه على صغیر كحق الوالد على ولده. مشرور تم پلار ویلی شي، د مشرور پشان د پلار پشان د مشرور به خیال ساتي. تره تم چې کوم دی د پلار مساوي ویلی شي العم والسن وابي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تره چې دی دا هم د پلار په درجه کې دی. دا حکمی مور او پلار دی، ستا مشرور دی، ستا تره دی، سخر دی، ستا نور داسې مشران دي، رشته داران دي، سپینګیري دي، نو دا ستا حکمن مور او پلار دي. هغوی ته به د پلار په نظر باندې ګوري، څنګه چې د خپل پلار ادب او احترام کې د دغه حکمي مور او پلار د هغې به هم ادب او احترام. او دریم روحاني پلار دی چې دا زموږ اساتذه کرام او زموږ دا مشران دا زموږ روحاني والدین دي. روحاني موږ ته یې لار ښودلي، موږ یې په لاس کې قرآن راکړی، موږ ته یې دین ښودلی دی. قائد محترم صاحب صوبائی شورا کی کله کله مثال د جماعت پیش کړي، وایي د جماعت مثال په شان د کور دی. په کور کې مور او پلار یې، خویندې وروڼه یې، په دې جماعت کې هم تاسو په شان د وروڼو یې. قائد محترم الله پاک موږ له روحاني پلار راکړی، څنګه چې د خپل پلار ادب او احترام کې، څنګه چې د خپل حکمي پلار احترام کې، دغه شان د خپل روحاني پلار
دا غبم ادب او احترام کې د پلار د دوستانو احترام وکړي په مال جان سره د هغوی خدمت وکړي او هغوی ته به دعاګانې کوي په زندګۍ کې به د هغوی سره حسن سلوک کوي مال به پې خرچ کوي د هغوی دوستان به پالي حدیث کې راځي ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ما خوب ولیدو او خوب کې زه جنت ته داخل شوم ګرځم جنت کې د ملائکو په ټولګي کې ګرځم د یو طرف نه مې ښایسته اواز د قرآن کریم واورېد قرآن څومره ښایسته کتاب دی ورونو الله دا لوی نعمت موږ له په دې حق جماعت کې راکړی قسم په الله که د دې خدمت ونه کړو که نه نو د دې بېشماره اکابرینو د هغې قربانۍ او د هغوی د هغه ایثار او محنت سره غداري ده ګوره نو د دې سره نه ورونو چې ته غداري ونه کړو د رب العالمین عافیت غواړو ام المؤمنین فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل د الله نبی فرمایل زه جنت ته داخل شوم یو ښایسته اواز د قرآن مې واورېد ملایکو نه مې تپوس وکړو چې دا اواز د چا دی وی دا ستا د ملګري او ستا د شاګرد حارث بن نعمان رضی الله تعالی عنه دا دغه اواز دی چې را بیدار شوم د حارث بن نعمان حالات معلوم کړل چې هلکه ستا څه عمل دی چې ستا اواز د قرآن ما په جنت کې اورېدلی وایي چې زما څه خاص عمل نشته کور کې مې یو بوډۍ مور ده د هغې خدمت کوم او د هغې سره حسن سلوک کوم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل دا د مور سره د حسن سلوک هغه نتیجه او انجام دی ورونو موږ له رب العالمین یو ښایسته اجتماع راکړي په دې کې زموږ سره سپینګیري راغلي د چا سره سپینګیر راغلي دا د پلار په حیثیت دي او د پلار په مقام مرتبه دي د هر مشر د موږ ادب او احترام وکړو چې د دې ځای نه هغه یو ښه تاثر ویسي او د دې ځای نه یو ښه سبق ویسي الله پاک کې به خبر باندې موږ تاسو د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین ان شاء الله حضرت شیخ صاحب د ارشاد مطابق ان شاء الله 9 بجې به مونځ کېږي کېدای شي هغې نه مخکې شي ملګرو ته پکار دي کښېني مختصر یو دو بیانونه به ان شاء الله علامه صاحب او شیخ صاحب هلته به روټۍ خوري بس راځي د هغې نه مخکې یو بیان دو مختصر دي زه دا ته خطاب ورکوم حضرت مولانا مفتی شریف حسین صاحب ته چې هغې راشي او ستاسو په مخ کې خپل فرمودات وړاندې کړي حضرت مولانا مفتی شریف حسین صاحب شریف گندف سوال الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر
عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. نهایتی عزتمندو او خپل مرکز تا زمونږ استاسو راجمع کیدل دا د اکابرو زمونږ مشایخو عظامو د هغه محنتونو ثمره ده، خصوصا په دې وخت کې زمونږ استاسو قائد محترم سے داغی هلی ضروری او بیا دا دورا پروگرام برابرول یقینی چې دا د مخکې او په اډوانس کې د مبارکۍ دا لکه څنګه چې قائد محترم سے وی شکاش شیخ قرآن رحم الله حیات وی هغه ملګري او دا اجتماع غونډه لیدلې وی. وما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن فكم من حسرة تحت التراب. ورونو یو څو خبرې ستاسو مخې ته وړاندې کول غواړم. زما موضوع ده حقیقت دین، او که د دې نه تعبیر کوي چې یو حقیقت بین دي او دویم ظاهر بین دي، او که تعبیر کوي چې یو د سترګو چې دنه هغه بینایی ده دا ظاهري او یو د زړه سترګو داغي بینایی ده. بابا چناسی وايي برای دیدن حق دو قسم آمد او برای حق سنیدن تیز و گوش است. اگر حق را نبینی و نشنوی سریخر مرد را بالای دوش است. پیش بھی گنا اب ایزا پیش بھی برائے حق سنیدن دو قسم آمد. د حق دلیدلو د پارا اللہ تعالی دوستر کی راکڑی دی. برائے دیدن حق دو قسم آمد او برائے حق سنیدن تیز و گوشس. د حق د اوریدو د پاره رالا تیز وګونه راکړي دي. اگر حق را نبینی و نشنوی که حق نینی او حق ناوری سریخر بر ترا مر ترا بالای دوشس. بیا ستا دا سر د خر د اوبو د پاسه صرف د انسان دا سر د اس د خر د اوبو د پاسه پروت. بایدی موضوع ته ډیره وسیع موضوع ده. انشاءاللہ زب آخر کی چی تقریر ختم شی بیا بر دی خپل پر نظم کلام کتاب انشاءاللہ زب خپل تقریر خلاصہ ہوئے انشاءاللہ. بھائی یو خبر ہو رہی
میر صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائے پدی آیت کریمہ بانی بصائر دا جگہ دا بصیرت تا فهم القلب تاوئی دزلو کوئی تاوئی او یو بصر دے بصارت دے اگا دسترگو لیدلو تاوئی دسترگو لیدلو لپارا سلور خبری پکار دی سو خبری یادوئی خسو خبری یو چی داسترگی روغی وی راندی نہیں نظر کمزور نہیں یا با آسی لیدل لکی سنگ چی لیدل تواری اللہ وی اشیاء خرکانا دیم چی داسترگی تا بندی کڑی نہیں روغی دی خطا بندی کڑی ویدے جسترگی بندی کمی ما تصنف کاری دریم ستاسترگی روغی دی او داتا بندی کڑی ندی خو مخی تا رکاوٹ دی دیوال دی رامن چوالو رامنڈا وکڑا پسترگو والالاس کی خود سوکیم آج زور بر استرگو لور که ما تصنف کاری سوشوین سلورم اگارا چی دی سر رناومی یاد نظر رنادا یادار رناگانی اللہ تعالیٰ پیدا کری دی نوسلی دل کئی لکا سنگا چی ظاہری دسترگو لیدلو دا پارا دا سلور خبری دی دا سی دزلو دسترگو دا پارا ہم سلور خبری دی سو خبری دی یو چیزلو دی روغ دی دکی شرک نشتے دکی دا بدعات محبت نشتے و بدعات و سلمین نشتے سأصرف عن آیاتی الذین يتکبرون فی الارض دا تکبر دا دی بے حقا نا حقا او لا یمسه الا المطهرون دا قرآن کریم پا مطلب او پا فهم بانی آغا سوک رسی چی دا غزم دا شرک او دا بدعات و نپاک دا محبت دا بدعات نپاک دی آبائی پیش ہوئی دیم دا استاد لروغ پکار دی دیم دا چی دیتا الٹکڑے نہ دی کہ دیتا الٹکڑے لکسترگی دی بندی کڑی دی بیا کار نکی گی بھائی زدہ وینات نکانا یو کڑے دا دیرہ مزیدار تبہ اوری کہ اوری دا کلام قل پزد او پا عنادو اللہ کتاب دیر خوب دے کنے دے او کہ اوری دا کلام قل پزد او پا عنادو نو کسا با دا گنگوٹ او دا بورا لگے پیادو بھائی بھی استا مثال دا گنگوٹ تے کتا بورا دیر کنونو بانے اگر دائی آیاتون ہوئی احادیث ہوئی اقوال دا صرف صالحین ہوئی لیکن اغسطا زتا نکوزی کی زکاة چه تازلو الٹا کڑے دے درہما خبرہ اگا دادا چه تازلو دے دا اغیارو پا کتابونو مانے ککڑ نہ دے دا ملحدینو دا دین اسلام دا خلاف خلق و زندگانو کپاغی مانے تا دا اخبر ازلو ککڑ کڑے دے نبائی تا لکا دوائی لگی تا تا علاج کی گیا پتا مانے اثر نہ کئی سو خبرش بھی نسالورم ادانا چرنا و سر پکار دا قرآن کریم رنا دا و سر پور واری علم استاد ازلوی دل چدنا رکی اے بھائی رادا پوری جو قرآن کریم رنا دا یا ایوہ الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا 174 دو سورت نساء کی لسن دو سورت ماجی قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین او 157 دو سورت آراف فالذین آمنوا بی وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئک هم المفلحون مانا گانی اور دوسری دی بھائی نوٹیں مختصر ایسا او بند سورتی تغا دو سورت شورا آیت نمبر 52 لیکن جعلناه نورا نادی به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى صراط مستقيم نو اتم د سورۃ التغابن
د جنت دروازې اتدی وای اتم د سورۃ التغابن فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا فآمنوا بالله ورسوله نبی صلی رحمت الله علیه و فرمایل ما سارو می ولند غنی لیک کی ویل د نبی سے وجه می ویل وا هغه ذوقی وجه وی او دا ذوق معلوم الله نصیب ګرځول دی اگر وہ ثوابی کو ثوابی کس لیے کہا جا رہا ہے یہ ثواب سے ماخوذ ہے ثواب کا صدق پر ثواب خان منیر خان گورا یہ ثواب کا معنی ہے حق تک پہنچنا یہ لوگ بھی حق تک پہنچ گئے ہیں کیونکہ ان میں امام علامہ محمد طاہر نور اللہ مرقدو پیدا ہوئے دادا نبی صلی رحمت اللہ علیہ نا سو ظلم دا خبر پر درس کی اوریدل دا بھائی آگئی بھائی ویدے وی چیارا نور او کتاب مبین وہ دے مغایرت تے سورۃ مائدہ کی ویدل تموائے فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی یہاں بھی وہ آیا ہے رسول الگ ہوتا ہے نور الگ ہوتا ہے رسول نور نہیں ہوتا ذاتی چدن اغا نور نہیں صفتی چدن اغا نوری طبعی خبر شولا اے بھائی رادوس دا سرور خبر شولی حقیقت دین ستوئی وضع الہی سائق لذوی العقول باختیارهم المحمود الى الخیر بالذات دا اللہ تعالیٰ دا طرف نہ مقررتیا دا قائدهم دا اعمالهم دا معاشرهم دا اخلاقهم دا معیشتهم دا معاشرتهم دا دی ہر سو دی پخپل اختیار بانی اللہ تعالیٰ عقلمن انسانان پیریان دا پیدا کر دی مکلف کر زوری دی اختیار را کر دی چی بخپل اختیار دی در احکام سر تو رسول نو دا دنیا و دا آخرت خیر تبو رسی جنت تبو رسی دیدار الہی تبو رسی رازی رونو دا حقیقت دین و سویما اے ازل نراوالا الارواح جنود مجندہ حدیثی پاک کے راضی دا ارواح چیدن دا لخکر دی فما تعارف منها ائتلفا وما تخالف منها وما تناكر منها اختلفا التك يوبل سر اتفاق والفت دلتے والفت الحمدللہ التا وسر نلگی دل دلتم نلگی دل دیا راشا آدم علیہ السلام اول طرف تا ابلیس تا گورا آدم علیہ السلام اگر پا حقیقت روان دی اگر اللہ تعالیٰ کو حکم روان دی اور ابلیس اور شیطان مخالف روان دی دا حقیقت بین حقیقت دان حقیقت بان روان آدم علیہ السلام اگر دا حقیقت نچدن اگرون دی زد عناد دی ناغا خلاف روان دی اگر سروان دی آدم جو استغفار کر مقبول شد ابلیس جو استقبار کر مردود شد آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ تا منقاد دے اللہ قدر کی قابل قبول دے ابلیس کی تکبر دے رو اغا پخبلا ملعون گرزے دل دے لعنتی گرزے دل دے خپل قصب دخپل اعمال دو جنا داسی رازا تر نوح علیہ السلام پوری دا ٹول توحید بانیو موحدینو نوح علیہ السلام اول پرد شرک راغل لے نوح علیہ السلام تاورا حقیقت بان روان دا غزوے اگر کنعان دے که زوے دے که خزدہ اگر مخالف و حقیقت بان نو روان حقیقت دین تاورا دا یو مقبول دے یو مقبول دے او دا تابدار مقبول دے دا نور مردود دی سوئی زوے سآوی الى جبل سآوی یاسمنی من الماء یاسمنی نوح علیہ السلام لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم دادی نشی بچ کو لے رحم کو ان کے ذات بتی بچ گئی مومن تو ہے مومن چلے اغبیگ اصلحین چلن اغام کافر تو شمشیر پر رکھتا ہے بروسا کافر چلے داغ پتوری بانی داغ بروسو اعتمادی او مومن چلے نو اغا بغیر دستورینا اغا جنگی گی داغا دا اللہ تعالیٰ کا ذات بانی اعتمادی او گورا نوح علیہ السلام او داغا تابدار حقیقت دین پس روان نو اغی کامیاب و نور ناکامیاب داس رازا ابراہیم علیہ السلام تاو گورا داغا کپلار دیں طول تاریخ را گورا ایتون کزوان بے ٹیم دیر لگی پر دیبانی داسی نظر اس غلوہ ابراہیم علیہ السلام گورا مقابل کی بادشاہ نے نمرود دے پلار دے قوم دے
هغه خلاف روان دي هغه حقیقت پس نه دي روان سليمان عليه السلام مخالف کې وګوره بلقیس ته د تابعدار او دی حقیقت پس روان کامیاب دي او بل طرف ته هغه د نور پلوشو کې چې دنو هغه کې څه غني اولوهیت غني زکه خو سليمان عليه السلام ته دا ښکار کړل چې په دې چمک دمک باندې دوکه کیږي لکه څنګه چې دې چمک دمک باندې ته دوکه شوي دا د شیشو بنگله د تاپی ګمان د اوبو کې نو توس تاقوم د نور په چمک دمک باندې خو دوکه شوي هغه اعلان دی اعلان هغه څو دی چې د نور کې دا چمک دمک دا رڼا ورولولې ده آیاتونه به ځان تراواله ورولې دا سر راځه موسی علیہ السلام دا مرګرو تو ګورا بل طرف ته فرعون تو ګورا دا حقیقت زدین پس روان هغه مخالف روان ان چې رازا رستراشا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا صحابه دا بدر کې وګورا کم دي کمزوري دي بل طرف ته کافر دي هغه په زرګاو دي او منافقان لا دا وي دي ته لا وګورا دید او سم دا وی کنه دې ته نشدا کنه د موږ نشدا د روزي نشدا ټول لړشي تاسو په هوش کې چې خلک لړشي بیاشت کنه په دې باندې تاسو په هوش کې چې د خلک لړشي فلسطین ته لړشي او جنګيږي د کافرو سره چې دا نو د لړشي هغه وی غرها ولایدینهم ذالک کسانی 313 دي او دې بل طرف د زر دي هغه ظاهر ته قتل او دا په حقیقت باندې روانو سبا روانو اے الف لام میم غلبت الروم مشرکانو د ابی ابن خلف چې ابو بکر صدیق سره شرط لګاو د لسو خانو بیا د سلو خانو رسول الله اسلام ته بیزار راغلی دا او شرط سره سیوا کا شرط راو هغه وخت اوس ناروانه جواری دا نو ابی ابن خلف او داغه ملګری هغه ظاهر تکتل محمد رسول الله او داغه ملګری هغه حقیقت تکتل الله تعالی خوشالي ورکي غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون اکس اوشولا داسر رازان شیخ القرآن رحمت روان ټول صحابه کرام ائمه هغه حقیقت پس روان دي او صد حقیقت نه خلاف دي نو هغه بے ځای اعتراضونه کوي واذا اتتك مذمتي من ناقص فهي الشهاده لي باني كامل د ائمه په سیدګیا دي او د صحابه په سیدګیا دي داسې راځه علماء دیوبند او بیا د حقيقي وارثان جماعت اشاعت التوحید و سنت لګو لیکن ته ګوره اوسم داخله کوي لګ دي راشه لګ نه دي خو کتا ته لګ کاری دا د حقیقت بس روان دي پښتانه وي سل د عمره خو یو دي ممرا یو دي او سل پاپړ دی یو لوړ سل پاپړ او د یو لوړ او د آیات ساته فلسطینیان مجاهدین تو لګ دي لیکن ان شاء الله تعالی دا بغالبی د قران کریم وعده د انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین غلب استاسو دا حق په صحیح مانو کې ایماندار جوړ شي سجوړ شي صحیح مانو کې ایماندار جوړ شي نو غلب استاسو دا ورونو ګورئ زمون مشایخ چې کار شروع کاو ملګری وسره نو تک تنها کار شروع کو نن وګورا راځي چې نن د اعظم کو زمون د خپل مشایخ سره دا روز دې چې ان شاء الله تاسو موږ لکم دا مشم دا کړل دا موږ خپلوان دي رسو پدې به مالی قرباني ورکو جانی قرباني ورکو تیاری کړئ تیار اوبه تیاری کنا سلام دروان لیکم بیا بس کوما اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور دې چې دغه نو بیا ماته چې دا نه وی نامو ایسا اچھا دو دلم میں ماتی اچھو آوائی او خطباتو کی انشاءاللہ تعالی اول بعد وحدانیت دا اللہ وجود پبارک خاص کر دہریان اغا ظاہر تا روان دی رازہ تو برزتا تا داغی دہریان اردکم ظاہر تا گوری رازہ حقیقت والا جوڑ شاہ ماویلی دی میں فتنی دی داور دیری خوازی مدى الہاد آوائی سمی ہوئی فتنی دی دا وقت ډېرې خو عظیمه ده الحاد زندیقیت منافقت الحاد د الله د وجود نه انکار او په دین باندې اعتراضونه فتنی دی دا وقت ډېرې خو عظیمه ده الحاد امان الله نه غواړه حسنه چې شي برباد چانه امان غواړه فتنی دی دا وقت ډېرې خو عظیمه ده الحاد امان د الله غواړه حسنه چې شي برباد الله ستاسو وجود نه په انکار پند لیدو نو لوګي نه استدلال سمپی دو اور په بلیدو ماشاءالله یې نه یاره منطق مو ویل کنه دی ویل چې دا نه دی ویل کنه
वह अल्लाह स्ता द वजूद नकड़ी इनकार पंदली दो नु लुकी ने इस्तिलाल सुन की दो और को बली दो चिलुगे राउखी उई नी विकत तनरू नवा चे दलोर बलीगी खान नुरुस्तुआमा मैं अल्लाह स्ता द वजूद नकड़ी इनकार पंदली दो नु लुकी ने इस्तिलाल सुन की दो और को बली दो अल्लाह स्ता द वजूद नकड़ी इनकार को सुर शुबहातो अख्तदी दा टोल को कुफरियातो और शावातो हवा बांधी मुकीरे द हवा को चले दो गर्मी माने बदन की द खली को बैदो पपाणो द गुलाब की मनुन की द खुशबू दासुन अद मौला द हम बाराने पशीबू बिजली माने तारुन की अगर चिनी विनी समय हुई बिजली माने तारुन की अगर चिनी विनी मुनी कुरान तकीन पे कुरान रखली विनी ډیر जबरदस्त विनी विनी जुदा जुदा रखा विना विना ए बिजली माने तारुन की अगर चिनी विनी और मुनी कुरान तकीन पे कुरान कुर्बान का खपली विनी और कनशु हकीकत पता कारण आदान इंसाना ब्यारा शदर तवाम जुर्माना वाखला जमाना ब्या में दारुस शेर वेल दा का जोर दे का और दा कलाम कोले पसंद और पायना दो नो के सबद गंगुट और मोराला रे पयाद मौजूद माने वजूद की ची कमजोर दे फौलाद कोई जमा को वजूद की फौलाद दी नो मौजूद माने वजूद की ची कम खलिकल इंसान ज़ईफ अगर है तो इशारा करेगा मौजूद माने वजूद की ची कमजोर दे फौलाद और कदा के राह कारण उसी मिलाओ बदर तदाद कीमा तखकार कजा लफ्ज द लाफिज लरा मनून के पेदाल वला कतवायत लाफिज के लफ्ज हुए नहीं दा दलील दाल कर चला तो दाल मौजूद दे कर लाफिज मौजूद दे करना दाल दे करना माइला लफ्ज द लाफिज लरा मनून के पेदाल कलाम द अल्लाह को ले हम दे दाल को जुल जलाल फाकली मगरूरा अकल चरत दखकारा फाकली मगरूरा अकल चरत दखकारा कखकारी ने पस्तर गुलगी कतराखकारा तमा ताकलो खैतो अकल दिमागी का नबिया मिली कई महकारा शवा उस कायदा तवाबा खकारा शवा ची वजूद लली दल नदी जरूरी हुज्जत दरबार तामश ए मुल्हिद ए दहरी नमाई आखिर किवाम वाम साने को मालूमी की दली टोलु मसनुआत शरकायत ख्याली तदी गोरा साने को मालूमी की दली टोलु मसनुआत वापस ए मुनकिरो द गलत नजरियात नो शरीफ को दखल फिक्र मल गरर के दरवान दी लग अकल नकार वाहला द अनआम नशिलान दी उलाइक कल अनामी उलाइक कल अनामी नो शरीफ को खपल दी फिक्र मल गरर के दरवान दी द अकल नकार वाहला द अनआम नशिलान दी द अनआम ना और नो दा जखपल दसलो और द मोहब्बत के इजहार को इंशाअल्लाह स्ताबर असर पर इत्तेफाकी इंशाअल्लाह और दावा इंशाअल्लाह दावा ज़ियाते नहीं तमा तो गोरा अल्लाह रसूलुल्लाह बेदा सिराजा जमा बयान तो सो गोरा हमद अल्लाह लच दे हक वर ल वजूद वाय मोहम्मद लच आखिर दे दरूद सल्लल्लाहु हमद अल्लाह लच दे हक वर ल वजूद वाय मोहम्मद लच आखिर दे दरूद आदम हकीकत बिनु हम रवान को हकीकत इब्लिस जाहिर बिन चुनो इब्लिस जाहिर बिन शुनु रागिर शुन पलविल इब्लिस जाहिर बिनु शुरागिर पलविलानत सानी आदम चिनो दी किश्ते लरबानी शुगर के मुखालिफ तो बारानी तूफानी नजदी जम रसूल तो मूसा ईसा नबियान रसूल मोहम्मद अहमद नबी आखिर जमाना नबियान टूल हम अतबाई रसीद हकीकत ता समय हुई माला भैया तक दे खैर नहीं याद कर दे लगे तो माशूम खैर दे नबियान टुलम अतबाई रसीद ली हकीकत ता और कगूरी हकीकत रोरा नो गोरा इशाअत ता वादरी लगाना नबियान टुलम अतबाई रसीद ली हकीकत ता और कगूरी हकीकत ता रोरा गोरा इशाअत ता दे मिशन मुआलातुल मशाइख हकीकत बीन वारिस द अंबिया और रसूल की द पाक दीन बानी द जमात मोहम्मद ताहिर जमुन इमाम तो इब शेख सरजू दरब रजा जमुन मुराम बानी द जमात मोहम्मद ताहिर जमुन इमाम शेख से रहमतुल्लाह तआला अलैह तय्यब शेख सरजू दरब रजा जमुन मुराम नु शरीफ हुसैन शरीफ दी दाड़ खपल शेर दे खान असर कदर निश्ते दी नु शरीफ हुसैन शरीफ दी तंजीम दे यो खादिम और चिसोक रे आखवा शवे शर्मिंदा दे हुब नादिम नु शरीफ हुसैन शरीफ दी तंजीम दे यो खादिम और चिसोक की आखवा शवे शर्मिंदा दे हुब नादिम
اس قوانا دیوائی اللہ تعالیٰ نے من کا حقیقت کارا کی رسول علیہ السلام فرمائے دی اللہم ارنا الحق ارنا الاشیاء کما ہیا اللہم ارنا الاشیاء کما ہیا اللہ سیدنا ردہ سے اغیل کسنگ کی حقائق الاشیاء ثابتت والعلم بها متحقق عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودن اسما صحابی دا اسما یہودنا چاگیب رسول علیہ السلام پسی کمزنی بدی ویلی نبی علیہ السلام بدر کیو او دی عمر سے نظر کرو وی کہ رسول علیہ السلام اللہ راوستو اوڑون دے پستر گبانی وی زبدا اسما ما نظر دے چدا بزوجنم رسول علیہ السلام لاری دے شپیلارو بچی پیس کل داری الصارم المسطول اردو والا 157 صفحہ او عربی والا 95 صفحہ علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ ذکر کر دی دتے بچے جدا کو او تو نے پکے خدا گٹ اٹھ کلا سار موس کے نبی علیہ السلام تا حاضر دے نبی علیہ السلام تو حل علی فیا شیء دا کار میں کر دی تاسو پسی کنزل کول او ما اغا وجلی دا سربانشت سوابان سجرم رسول علیہ السلام تے اس وبال در پر نشتے تا داسی معاملہ کری دا لا ینتتح فیہ عنزانی سبحان اللہ اللہ میں ابن تیمیہ رخ پرے وجہ دا بیزی نہیں بیزی دی یو بل دیر بدی اسی یو بل لخکری رخلا سی و اذا تا چکم کار کرے دی بیزی یو بل لخکری رخلا سی لیکن دا زنگل بیزیم ستا پا دی کار بانی متفق و متحدی متفق و متحدی دی مطلب دالے رسول علیہ السلام خلیفہ گستاخ رسول و جلد خدا کار دا حکمت کے زمان استاند محمد رسول اللہ موجود ہو ورطاوی زا تا تا اس سوک سنشی ویلے اگر خلیفہ ہو وی تا تا اس سوک سنشی ویلے او عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخیرانا جملہ واما داغی دخلین او خبرہ اوتلا ویدیڑون توبورا دشکی دا اللہ دا رسول چیدر اطاعت اکڑلو رسول علیہ السلام لا تقل لہو اعما لا تقل لہو اعما عمر تا اعما مو آیا فإنہو بصیر قلبی دا دزلو چیدن اغنی دن کی اصل بینائی اغا دزلو بینا دا دل بینا کر خدا سے سوال ظاہر استرگی دی روغی دی وصلاة دزلسترگی مروغی دی لکا اکثر صحابہ ظاہر استرگی لندی دی لکا عمیر صاحب عبداللہ بن مکتوم سے خود دزلسترگی چی دن اگر ہوگی وی او کافران مشرکان ملحدین دا سمر چی دی ناغی که دا ظاہر استرگی روغی دی خداوی دزلسترگی چی دن اگر بینا ندی ذکر اللہ تعالی فإنها لا تعمل الابصار ولكن تعمل قلوب التي اللہ تعالی نظم وشتاسو ظاہر استرگو سارا دزلسترگی چی دن اگر بینا لری وما ذلك على الله بعزيز واخر دعوانا الحمد لله دا یو بیان وره یو ابو بکر معصوم دے دا ملک پور بنیر چاہتے کہ ملک شوی دے پلان میں عبدالباعث دے چاہتے کہ ملک شوی دے سٹیج پاتے راوڑے دعوت پر کو حضرت مولانا مومن گل صاحب کا کہ اگی میت کا تشریف روڑی ہوتا تو کہوں گے انشاءاللہ دا مولانا مغل سے مختصر خطاب نباد انشاءاللہ علامہ سے بیان میں خبیر انشاءاللہ موجود اطمینان سال کے لئے کل ذہن بانے کے لئے انشاءاللہ نوح بجونا مخت انشاءاللہ مارسن موجود کل ذہن بانے کے لئے أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين زماني ربران خوبو معززو اوریدونکو مسلمانان ورونو زه تقریر او بیان نکوم مولانا شمس العدی صاحب ایتدا پتہ ده چې زمونږه هفته لس ورځې وشوې انتظاماتو کې لګیا وو هغه ظاهري ستوماني راغلې ده زړه خوشحاله دی یو څو آیاتونه په طور تحدیث بالنعمت
ویم چې هغه د زړه اطمینان نورم زیات شي او د بدن هغه تکاوټ هغه لرې شي. نعمتونه دنیا کې ډېر زیات دي. انسانانو باندې الله ډېر نعمتونه کړي دي. د سوره ابراهیم دا 1 نمبر آیات مولستو دې کې الله رب العزت فرمایي وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. کله چې حکم وکړ رب ستاسو تاسو شکر وکړو زما د نعمتونو لَأَزِيدَنَّكُمْ نو خامخا زیات به کوم تاسو باندې نعمتونه وَلَئِن كَفَرْتُمْ او که ناشکري وکړه تاسو کفران نعمت مو کو ان عذاب لشدید یقینا عذاب زما خامخا سخت دی. نعمتونه دنیا کې ډېر زیات دي. اوندی سوره ابراهیم کې سلور ډېر سمات کې وایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. کشمارې تاسو نعمتونه د الله نشئ پوره کولی شمار د دې نعمتونو. نعمتونه د دنیا هم شته او د آخرت هم. دیني نعمتونه دنیایي نعمتونه او زه زیاته موازنه په دې کولی شمه چې ما 40 کاله د دنیادارو خلکو سره د نږدې نه تېر کړو او ډېر اوچت عهدو باندې پاتې شوم او په اشاعت کې مې 40 کاله په تنظیمي کار کې مې تېر کړ. الحمدلله ماته اندازه ډېره لګي او دا تاسو دا ماحول چې دی د دیني ماحول دا د فرشتو ماحول دی. ډېرې پیسې مې مو ګټلې او ډېر په عهدو پاتې شوم او چې کوم اطمینان والله العظیم چې په دې کتاب کې دی دا په بل څه کې نشته. زمونږ سیزن چې دی نو په روژه کې وي دا مو یو څو منټو د ستاسو مخې ته د دوی په حکم حاضر شوم. موږ ستاسو خدمت نه راغلي ستاسو خدمت کوو. سیزن زمونږ هغه شعبان او رمضان وي. الحمدلله سکالې تکرار چې وشولو نو 10 کاله د تکرار زما په مرکز کې وشو. الحمدلله پنځپیر چې دی دا خو د قرآن کور دی او قرآن د دې خوند چې ترخلی شو بیا بل څه خوند نه درکوي. سوره ابراهیم کې 4 سمات کې الله وایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. کشمارې تاسو نعمتونه د الله نشئ پوره کولی شمار د دې نعمتونو. او اوس خو کمپیوټرایز دور دی، موبایل دی. موبایل چې راوالی نو چې ټک ورکړي نو بیا پکې بل ځای راوځي نو چې هغې له ټک ورکړي بیا بل راوځي. سوره ابراهیم 4 سمات چې دې ته کلیک وی ټک ورکړي نو سوره نحل به 19 آیات ته ورځي. اتلسم وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. کشمارې تاسو نعمتونه د الله نشئ پوره کولی شمار د دې نعمتونو. او بیا دا سوره نحل 18 آیات چې کلیک کړي سوره آل عمران پکې 164 نمبر آیات ته ورځي. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانَ مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. مجمع چونکې د علماء د طلباء ده نو که ترجمه ونشي نو په ترجمه الحمدلله ارشاد توحید و سنت علماء طلباء عوام ټول په قرآن باندې ماهران دي. الحمدلله ثم الحمدلله. نو چې دا سوره آل عمران 165 نمبر آیات کلیک کړي نو بیا به سوره زوحا اخیری آیات پروزی 11 وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اول چې نعمت درفستانه نو بیان وکاو بطور تحدیث من نعمت الله نعمتونه اخل کول بیان کاو. اما بنعمت ربک فحدث. چې نعمت درفستانه نو بیان کا نعمتونه ډېر زیات کی
و دا ټولو نه لوی نعمت او بهترین نعمت د الله کتاب دی. ځکه یو ځلې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کچه کجوري خوړې، نبی علیہ السلام ته فرمایل ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، بیا په دوران باندې خامخا تپوس کولی شي د تاسو نه په باره د نعمتونو کې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل د دې کجوري تپوس هم رانه کېږي، واو دې تپوس هم نه کېږي. نعمتونه ډېر زیات هو بهترین نعمت و اما بنعمت ربک فحدث، هر چې نعمت در رب ستا دی نو بیان یې کوه. نو نبی علیہ السلام ته بیا په مختلفو الفاظو سره الله حکم کوي. سوره اقرا چې کله دا سوره ضحا کلیک کی نو اول سورت په پکې راځي سورۃ العلق، اقرا بسم ربک الذی خلق ولله جعلنا کتابا امدادن دا غزا چې پیدا کړی د مخلوقات. نو چې اقرا کلیک کی نو یوشتمه سپاره پکې اول آیات د سورې عنکبوت 45 نمبر آیات پر راځي اتل ما اوحی الیک من الکتاب، ولولا چې وکړې شي تا ته کتاب نه او دا ټول حکمونه دي حکم کوي امر کوي. ولولا ما اوحی الیک من الکتاب. نو چې دا یوشتمه سپاره کلیک کی بیا پکې د سورې قاف په وشتمې سپارې اخري 15 آیات راځي فذکر بالقرآن من یخاف وعید، پنور کا په قرآن باندې فایده به تاسو کوي څوک چې یریږي د الله وایي زما د عذاب نه. نو سورې قاف کلیک کې نو سورې مائده پکې 67 راځي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بلغ ورسوا ما انزل الیک من ربک، کتاب چې رالیږلی شوی دی تا ته د رب ستا نه وان لم تفعل وما بلغت رسالته، او کو نه کو تا دا کار ټول قرآن دی بیان نه کو لږ دی بیان کو لږ دی پرېښودو فما بلغت رسالته، نو نه رسولو ته پیغام د الله. نو چې سوره مائده کلیک نو سورت ابراهیم په پکې اخري آیت راځي 52 هذا بلاغ للناس، دا قرآن کریم دا د رسولو کتاب دی، دا تبلیغ کتاب دی للناس د پاره د خلقو. او کته چې تعبیرات بدلې الفاظ بدلته چې خو بیان کوما. نو دا سوره ابراهیم بیا کلیک کنو بیا په کې سوره ال عمران 138 نمبر آیت راځي هذا بیان للناس، دا قرآن کریم دا د بیان کتاب دی د دین بیان وکاو که تبلیغ کینو هذا بلاغ للناس، دا قرآن دا د بیان کتاب دی بیان کینو هذا بیان للناس، دا قرآن کریم دا د بیان کتاب دی لپاره د خلقو. او کته چې دعوت ورکوم خلکو ته نو چې سوره ابراهیم کلیک کی نو بیا پکې سره وځي سوره یوسف 1 آیات او بیا نبی علیہ السلام تعالی حکم کوي قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیرة انا ومن اتبعنی وسبحان الله وما انا من المشرکین. ویا پیغمبر علیہ السلام دا قرآن دا دعوت دې ته خلق را بلما، دې قرآن ته خلق را بلما دعوت ورکوما. قل هذه سبیلی ویدا قرآن زما لارنا ادعو الی الله، را بلما زما خلق دې کتاب د الله ته دا زما لار د الله وی. نو دا سبیل دل تکلیک کا نو سوره انعام 125 آیات په کې راځي وهذا صراط ربک مستقیما، دا قرآن لا درمستا دنیغا. نو سره نزدې بیا سوره انعام کې 153 آیات ته وان هذا صراط مستقیما فاتبعوا، یقینا قرآن لا زما دنیغا دې پس روان شي. او قید محترم شیخ القرآن سے اب یو بل ترس کې بیا ذکر قرآن فهم او قرآن فهمی قرآن باندې دی پوهی بیا یو عقیده د ایمان بل عمل د ایمان دی. عمل د ایمان الله فائدہ راکړي چې عقیده د ایمان وی، عقیده د ایمان دا چې نه ویني عمل لکته وې چې موږ کوم په موږ باندې جنت ته نشتلې. ځکه موږ ابو جهل جی شه کولو 72 پنځه کولو
انهم اسبارا راولا اخيره مقدس سوره انفال 15 آیات وما كان صلاة من البيت الا مكاء وتصديا علوم ددای پنی د بیت الله مگر فیلیو تھاری کته حج کو مجاهد تبلا سبحان جنت تنسیتله ابو جهل علی سے اغبا انتر پنجو کړو او تلبیه به لبیک لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ناغه په کې ځان نه وټکه زیات کو الا شریکا ولک تملکه وما ملک مگر هغه صدا دیتا چې تا نبره خبر کړی نو دبره خاندان دی الله زما دبره خاونی ته سورې سبا دویشتمه سپاره دویشتمه کې وما لهم فیهما من شرک او نیته دې کانو بندگان لرو په دې ځمکه اسمان دوانو کې هیڅ برخه الله ما برخه نه ورکړي ما د برخه خاندان نشته وما لهم فيهما من شرك نو دا ابو دیدا منځونه حجونه خیراتونه دا ولین هغه جمعه جوړو مانو سورې توبه کې بیا ولسمه آیات کې وایي چې جمعه جوړول فائدہ نه ورکوي چې عقیده کې شرک عقیده د ایمان نوي عمل د ایمان فائدہ نه ورکوي دا غي عقیده وکټوي چې زه الله نه غواړم نو ابو جهل علی سے الله نه سوال کولو سورہ انفال کلیک ورکا سورہ انفال بروزی دیو سمیات ابو جهل چې کله جنگ بدر ته ځي نا سره ملګرو راځي بیت الله شریف کې الله سبحانه وتعالى واستغفر اللهم ان كان هذا ولق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء ايتنا بعذاب اليم کله چې ابو جهل دا ملګرو اے اللہ کوئی دا قرآن نا پیغمبر اشتیان لا خنگن ونون فامتر علینا حجارة من السماء امیتنا بعذاب علیم همون بانی رکانو باران وریانا بانی عذاب دردناک داغا سوال اللہ قبول کر جنگ بدر نا واپس راننو او کتیز اللہ نے علی ابن قرآن کے دو دلوی سورہ انفال کے سورہ حجر کی شیطانو انی اخاف اللہ یقنن تیرے کمتا اللہ نا اللہ نا خواہ ریدو قرآن رانا راجی قرآن سرا قرآن ملک رانا کے کله چې نور رو کوي بیا دا ضرورت نشته چې را تستر کې پټي کې تستر کې پټي کې نو پټي کا کنه چې نور رو کوي عمل رانا کې قرآن چې کوم ځای بیانېږي ال ترانا راځي سورہ نساء کې او سلسلو آیات کې وي مفتی شریف حسین سے بدا آیات الاسلو انزلنا الیکم نورا مبینا اور علیکم تاسو تارنا خیرا مائدہ کی بلسم آیات کوئی قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین تاکی سرانا غیر تاسو تاو دے طرف دا اللہ نارنا کتاب خیرا تابون کی وی ممایات کی فآمنوا باللہ ورسولی دارنا لاس کی وانا چیم دتاسو کاری فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا ایمان اور پانا پیغمبر اللہ پاگرنا بانی چمگنا لے گلی داؤ سورہ شورا کی 250 آیات کی وی 5 سپارہ کی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا دلتا تروح ہوئی دارنگنا لے گلی نمگا روحا من امرنا پوکم زمگا دا قرآن دا روحانی کی زیادہ قرآن راوات نا گڑے خوشحال سی یو دو آیات انبیاء بس کوم سورہ رات کی وہ اتویسم آیات کی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار بکتاب دا اللہ مضبوطی کی دلوناو ابو جہل عزیز سے ابتناغا منذ روجاہت زکاة و دا نقبلے دو دا نیک اعمال عقیدہ دا ایمان نوا نداغا عقیدہ سوا قرآن داغا عقیدہ ذکر کئی سورہ یوسف سورہ یونس یا نسم سپارات اللہ سمیت کہ ہاؤلائی شفاعنا عند اللہ دانکان بندگان شفاعت کی زمگا پنید اللہ مگا دیتو دی اللہ تا زمگا سوال رسائی شیخ القرآن رحمہ اللہ الارفان من اصول القرآن داغی صفحہ 59 کی دا امام راضی رحمت اللہ علیہ دا تفسیر کبیر کیا امام راضی رحمت اللہ علیہ دا ومی صدای عالم دے تفسیر کبیر کی اگر دی آیات دلانی لکھی و شیخ القرآن رحمہ اللہ دا عبارت پا آل عرفان کی صفحہ 59 کی ذکر کرے
ونذير في هذا الزمان اشتغال كثير من الخلق بتعظيم قبور الأكابر على اعتقاد أنهم إذا زموا قبورهم فإنهم يكونون شفاء لهم عند الله. وإذا مكيد مشركان نذير ومثال كبدي زمانه کی ګوري مشغولېدل د خلکو په تعظیم د قبرونو د اولیاء په دې عقیده اذا زموا قبورهم کله چې تعظیم کړه قبرونو د اولیاء فإنهم يكونون شفاء لهم عند الله. نو دوی بیا زموږ سوال الله تعالی هؤلاء شفاؤنا عند الله. قرآن ته چې شاګه د دنیا ژوند باندې تنګ وي. سورۃ طه فارسمه سپارا یو سلیتمه کوي ومن أعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة أعمى قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. دې قرآن سره درجه وي تیږي. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے نبی علیہ السلام فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويذو به آخرین. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے نبی علیہ السلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے نبی علیہ السلام فرمائی الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. او یو شعر ویما او بیان بس کومه لکه ټیم نشته دی. که پویا سلور غوانې قرآن کې که پویا سلور غوانې قرآن کې راشه پنځپیرته په شعبان او په رمضان کې